औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नने क्लास जमंग द माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल प्रोग्राम्स हवाले सरते माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल प्रोग्राम्स के समख क्लास जमंग कळियो। नने क्लास द कॉलम हवाले सर द रोगानो हवाले सरते आया चमंग पदे के खपल कॉलम न संग तलाश को और खपल रोगाने बसंग तलाश को। नो दे के बता सो द खपल कीबोर्ड ना जन सर कंट्रोल बटन दा से होल्ड के او رائٹ بٹن بدا سره چې کوم ایرو بٹن دا سره ونی سیدا سین تاسو ته بدل کی تاسو سره سو کاله مری ایکس ایف ڈی پورې په ای بی سی کې منت شو کولی شي د ان والا تر ایکس ایف ڈی پورې حکم مو ته وګورو دا من سره دی 16384 16384 من سره کالمز دی آیا که تاسو مطلب دې معنی هم نه پوهیږي تاسو راشه ته کې او پتی کې تاسو ورکه مور کمانډز او پدې کې تاسو فارمولاس تراشه پدې کې R1C1 دا سه چې کوم ریفرنس سٹایل دی تاسو را کلیک کی اوس تاسو ګور 16384 کالمز دي کنه 16384 اوس پدې کې منګا کنټرول بٹن دا سه هولډ کو او پدې کې لپ چې کوم ایرو بٹن دا پرس کو ځان سره واپس راځو 1 تا کچټ تاسو مثلا د ای بی سی ته واپس اړول غواړئ تاسو بس سٹارټ کلیک کړئ دم سره دنه بعد براښو مور کمانډز حواله سره او پدې کې براښو فارمولا ستا او دې کې بور کو ار 1 سی 1 ریفرنس سٹایل اوکے پرس کو اوس موږ کالم سرچ کوو نو پدې کې به کنټرول بٹن دا سره دغه شان ته هولډ کې کنټرول بٹن باندې سره دوباره ونسه او ډاون چې کوم ایرو بٹن دا سره واپس کې سندې کې موږ سره 10,48,576 روغانی دي 10 لاکھ چې کوم دي 10,48,576 من سره پدې کې کالمز دي سو کالم دي صحیح شو हाँ उस मन सर कलम हम मालूम छू और गाने हम मालूम छू आया मुंब कलम उन संग तलाश को और गाने बसंग तलाश को डिड इजी मेथड सरा ठीक छो रातों की क्लास की बल क्लास से रेट को इंशाल्लाह हाँ आसान अभी।